بسم الله الرحمن الرحیم. هوپفولي چې کوم ملګري ما فالو کړي ما فالو کوي د ما کنټینټ د ما ویډیوګانې دا ګوري نو هغو ته به پته وي چې مونږ دا کورس د بزنس انټیلیجنس والا د ډپارټمنټ اف ساینس اینډ ټیکنالوژي ان انفارمیشن ټیکنالوژي ګورنمنټ اف خیبر پختونخوا په تعاون سره سٹارټ کړی دی. دا کورس مونږ له د 𝐾𝐵 بورډ په تعاون سره کامسیټ یونیورسټي ډیزاین کړی دی. مونږ په تیر چې کوم کلاس وو په تیر کلاس کې که تاسو خیال وکړئ مونږ د پرایمري ډیټا سورس او د سیکنډري ډیټا سورس کمپیریټیو انالیسس کتلی وو. اوس مونږ مخکې د خپل کورس کنټینیو کوو. مونږ سره د نوی کنسپټ کوم راغلو دا ډیټا ویر هاوس دی. نو ډیټا ویر هاوس په مونږ ډیفاین کوو چې ا ډیټا ویر هاوس سټور پروسیسډ اینډ سټرکچر ډیټا. اولنۍ خبره دا چې په ډیټا ویر هاوس کې پروسس ډیټا سٹور کیږي او د سټرکچر د ډیټا دا موږ سره کلیر وي. دغه نه علاوه موږ سره چې کلم دا ډیټا په ډیټا ویر هاوس کې سٹور کیږي نو د سٹور کېدو نه مخکې موږ سره دا کلین شي او ترانسفارم شي چې کومې موږ سره ETL پروسس دی. ETL پروسس ایکسټریکټ شي ډیټا بیا په کې ترانسفارمیشن مختلف قسم وشي. یغه نه بعد موږ سره د شي دا لوډ شي چې دا ډیټا ویر هاوس ته نو سه دغه نه بعد موږ سره موږ ویلې شو چې کومې موږ سره دا ډیټا ویر هاوس ته دا سکیما اون رائټ اپروچ ته. دغه نه علاوه موږ سره چې کومه هیسټوریکل ډیټا دا موږ سره مینلی سٹور کیږي په ډیټا ویر هاوس کې. ډیټا ویر هاوس دا سپیسیفیکلی ډیزاین شوی د چې شي لپاره د ریپورټینګ لپاره او یا مختلف قسم چې کومې موږ سره بزنس انټیلیجنس سیستمز دي داغو لپاره. موږ ویلې شو چې په ډیټا ویر هاوس کې مختلف د ملټیپل انټرنل چې کوم سورسز دي د ملټیپل انټرنل سورسز نه موږ سره شیر درومي مختلف سورسز نه ډیټا را درومي او په ډیټا ویر هاوس کې سٹور کیږي. موږ سره چې کوم ډیټا ویر هاوس ته دا SQL بیس کوئری په دغه کې سپورټ کیږي. دغه نه علاوه که موږ د ډیټا کوالټي وکړو او دغه نه علاوه ډیټا کنسسټنسي وکړو نو دا موږ سره هایلی انشور کیږي ډیټا کنسسټنسي او ډیټا کوالټي په ډیټا ویر هاوس سیستم کې. یا که موږ وکړو نارملی چې کوم ریډینګ دی ریډینګ لپاره چې کومه کوئری استعمالیږي دا په ډیټا ویر هاوس کې اپټیمایز کوئریز وي چې دا موږ سره ډیر فاست اینډ فریکوینټ ریډینګ پروسس کې د چې شي نه چې کومه ډیټا دا موږ سره. دغه نه علاوه موږ سره مختلف قسم چې کوم مینیجریل سټاف ته یا ډیسیژن میکرز دي دا موږ سره چې شي استعمالوي دا ډیټا ویر هاوس استعمالوي. موږ سره نارملی مینټین کال یا بیلډ کال ډیټا ویر هاوس سیستم دا ډیر ایکسپنسیو دی ایز کمپیر ټو چې کومې موږ سره نارملی ډیټابیس سیستم وي. د ډیټابیس سیستم نه ډیټا ویر هاوس دی موږ سره شی یو ایکسپنسیو سیستم دی چې دا موږ بیلډ کو یا مینټین کو. موږ سره ریکوایرډ وي پری ډیفاین سکیما یا ماډل د چې شي لپاره د ډیټا ویر هاوس د ډیولپمنٹ یا د مینټین کېدو لپاره. موږ سره پکې لیمیټډ اگر موږ په سٹارټ کې وي چې موږ سره سټرکچر ډیټا دا سٹور کیږي په ډیټا ویر هاوس کې. اوس کوېسچن دا پیدا ویږي چې کله که موږ سره انسټرکچر ډیټا وي نو په انسټرکچر ډیټا کې څه کیسه وي. نو نارملی موږ سره انسټرکچر ډیټا د پاره لیمیټډ شی دی دا کیپیبلیټي سپورټ پکې شته دی چې دا موږ سره چې شی وکړي انسټرکچر ډیټا سیو کړي. ریکمنډډ دا چې موږ سره سټرکچر ډیټا وي. که اگزامپل موږ وګورو نو سنوفلیک دا موږ سره چې دا یو ډیټا ویر هاوس اگزامپل دی. یا امازون چې کومې موږ سره ریډ شیفټ دی یا اوریکل ډیټا ویر هاوس دا مختلف قسم موږ سره چې ایگزیسټینګ ډیټا ویر هاوس دي. د فاینانشل ریپورټ او دغه نه علاوه موږ سره چې کوم کی پرفارمنس انډیکیټر دي دغه لپاره موږ سره بیسټ چې کوم اگزامپلز دي یا مطلب بیسټ سویټیبل چې کوم مطلب سیستم دی دا موږ سره ډیټا ویر هاوس دی. اوس په دا مخ کې موږ کمپیریزن د چې شي سره وکړو ډیټا ویر هاوس نه بعد موږ سره چې موږ سره دی ډیټا لیکس. نو ډیټا لیکس په موږ ډیفاین کو چې ډیټا لیکس کین سٹور را ډیټا ان اټ اوریجنل فارمز. ګوره دا پکې مین فرق دی. را ډیټا موږ چې شي ته یوز کومې موږ سره ان پروسس ډیټا وي په کوم موږ سره په نیټیو فارمیټ کې وي نو یو غټ اماونټ کې موږ سره را ډیټا هغه ریپوزیټري یا هغه سټوریج چې کومې موږ سره هولډ کوي کومې موږ سره مینټین کوي کومې موږ سره سٹور کوي چې شی سٹور کوي را لارج اماونٹ اف را ډیټا یا ان پروسس ډیټا یا نیټیو فارمیټ ډیټا چې په کوم فارمیټ کې ډیټا وي په مخ فارمیټ کې سیو کی. په لیکس ډیټا لیکس کې موږ سره نارملی په ډیټا ویر هاوس کې موږ سره چې په ډیټا ویر هاوس کې موږ سره چې کومه پروسس ډیټا وي او سټرکچر ډیټا وي د هغه د سټوریج کیپیبلیټي ده چې کومې موږ سره ډیټا لیکس دي په ډیټا لیک کې د سټرکچر د سیمی سټرکچر او د ان سټرکچر د هر قسم ډیټا د سټوریج موږ سره کیپیبلیټي شته.
نارملی چې کومې موږ سره ډیټا لیک دي په ډیټا لیک کې موږ سره سکیما اون ریډ اپروچ استعمالیږي. چېرته مو وکاروله دا چې کومې موږ سره سکیما اون ریډ او رایټ دی دا به ان شاء الله زه تاسو ته بیا په ایکسپلینیشن به دغه وکم خو اوس فلحال په ډیټیل کې د دغه ته نشم تللی. دغه نه علاوه موږ ویلی شو چې نارملی چې کومه ډیټا وي دا پروسس شي د سټوریج نه بعد په ډیټا لیکس کې ډیټا پروسس کیږي د څه شي نه بعد د سټوریج نه بعد. موږ سره د بیگ ډیټا لپاره یا د اډوانس انالیټیک لپاره چې مطلب یو بیسټ اگزامپلز یا سورس دی چې موږ پکې ډیټا سٹور کو دا موږ سره ډیټا لیکس دی. د ماشین لرنینګ او د آرټیفیشل انټیلیجنس مختلف قسم چې کوم ورکلوډز دي د دغه کړلو سپورټ موږ سره په ډیټا لیکس کې شته دی. دغه نه علاوه دا موږ سره یو لو کوست سټوریج دی د کم ایس کمپیر ټو چې کوم موږ سره ډیټا ویر هاوس دی. ډیټا ویر هاوس یو ایکسپنسیو سټوریج دی موږ سره او چې کوم موږ سره ډیټا لیکس دي دا موږ سره یو لو کاست څه شی دی سټوریج دی د ټیکنالوژي په بیس باندې. یا به زه تاسو ته وایم چې دا موږ سره هایلی سکیلیبل دی چې کوم ډیټا لیکس دي دا موږ سره سکیلیبیلیټي د دغه های ده. دغه نه علاوه چې څومره موږ سره ډیټا ساینټیسټ دي او ډیټا انالیسټ دي دا موږ سره څه شی استعمالوي دا موږ سره ډیټا لیکس استعمالوي. دغه نه علاوه که موږ وکړو په ډیټا لیکس کې موږ سره مختلف قسم لاګز چې کوم ډیټا وي دغه نه علاوه مختلف قسم ایمیجز مختلف قسم ویډیوز ډیټا مختلف قسم ټیکسچوال ډیټا دا موږ سره سٹور کیږي په څه شي کې دا موږ سره په ډیټا لیکس کې. نارملی موږ سره چې کله موږ غواړو چې موږ ډیټا ګورننس انشور کو نو دا موږ سره هایلی ریکوایرډ دی په څه شي کې په ډیټا لیکس کې. ډیټا ګورننس مطلب دا چې د ډیټا یوز چې ته د رولز مطابق شي کې انشور کې لیګل یوز د دغه ډیټا ولر دغه لپاره موږ سره څه دی دا ریکوایرډ دی. دغه نه علاوه موږ سره که موږ غواړو چې څه وکړو ډیټا سویم پکې موږ سره نارملی ریسک های کیږي په څه شي کې چې کله موږ سره ان مینیج ډیټا پکې راشي. موږ سره مختلف قسم اگزامپل دي د ډیټا لیک ولا لګه امازون S3 یا ایزور ډیټا لیکس یا دغه نه علاوه هډوب HDFS د موږ سره څه هډوب ډیسټریبیوټډ فایل سیستم HDFS مطلب د هډوب ډیسټریبیوټډ فایل سیستم د موږ سره یو ډیسټریبیوټډ ډیټابیس سیستم دی یا فایل منیجمنت سیستم دی چې په دغه کې موږ سره ډیټا سٹور کیږي. هاوس که موږ دغه دواړو کویک کمپیریزن وکړو نو چې کومې موږ سره نارملی ډیټا ویر هاوس دی دا سټرکچر دی ډیټا لیک کې موږ سره آل ټایپس پاسبل دی. که موږ بیا د ډیټا سټیټ وکړو نو موږ سره په ډیټا ویر هاوس کې ډیټا پروسس وي په ډیټا لیک کې راوي. که موږ بیا سکیما وکړو نو په ډیټا ویر هاوس کې سکیما اون رایټ ده. که موږ په ډیټا لیک کې وکړو نو سکیما اون ریډ ده. که موږ کاست وکړو نو د ډیټا ویر هاوس د مینټیننس کاست های دی او چې کوم ډیټا لیکس دی دغه ولا لو دی. که موږ یوزرز وکړو د ډیټا ویر هاوس ولا بزنس یوزرز دي او چې کوم ډیټا لیکس دي دغه ډیټا ساینټیسټ یا ډیټا انالیسټ دي. یا که موږ بیا یوز کیسز وکړو نو بزنس انټیلیجنس ان ریپورټ چې کوم دي دا موږ سره په ډیټا ویر هاوس کې کیږي. او که موږ ډیټا لیکس وکړو نو په ډیټا لیک کې موږ سره مختلف قسم آرټیفیشل انټیلیجنس او بیگ ډیټا انالیټکس موږ سره پکې کیږي. منتلی چې کوم موږ سره سمری ریپورټس دی د منیجمنت لپاره دا په ډیټا ویر هاوس کې کریټ کیږي. چې کوم موږ سره د سیل لاګز دي سیل لاګز دي یا د کسٹمر کلیکس دي یا ایمیجز دي یا آډیوز دي دا موږ سره په ډیټا لیک کې سٹور کیږي. نو هوپفلی چې ډیټا لیکس او چې کومې موږ سره ډیټا ویر هاوس دی دا تاسو ته اوس په ښه انداز سره کلیر شوي. انشاءالله چې موږ به دا کورس کنټینیو وي تاسو مهرباني وکړئ چې دا موږ پسې ګورئ موږ سره کمنټس کې موږ سره تاسو په مختلف پلیټ فارم باندې شیر کوئ. تاسو خپل رائے موږ سره شریک کوئ موږ اپریشیټ کوئ. خپل کمنټس تاسو په شیر کېدو باندې تاسو په کمنټس کړلو باندې تاسو په لایکس باندې نو دا موږ ته موټیویشن ملاویږي چې موږ کم از کم چې څوک د خپل مسلمان پښتون سوسایټي لپاره اټ مین چې څوک دا اپریشیټ کوي نو موږ به ان شاء الله دا کورس همداسې کنټینیو کړل. تاسو موږ سره دا کورس په مختلفو پلیټ فارم باندې شیر کوئ چې ډیرو خلکو ته ورسیږي فایده ورته ورسیږي. جزاک الله خیر.